چداغ امت کے اللہ تعالیٰ راستی ہوں تاسو یقین و ساتھ
د دې شکریه موږ نشو ادا کولی. ولې ډیر پیغمبران دا ارمان کوي چې کاش کی چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې وي. نورو موږ تاسو الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې راوستي یو. الله تعالی دې موږ تاسو الله دا سبب د نجات وګرځي او ګرځېدل دې